د ملا صاحب سره د اختلاف کولو په باب کې د غنی بابا نه هم نظم تاسو ته وړاندې کوم چې سرنامه د عبادت او په دې نظم کې غنی خان صرف د ملا سره خپل اختلاف نه دی سرګن کړی بلکې د مذهب چې کومې درې مضبوط استنې دي یعنی ملا صوفي او زاهد د درې واړو سره خپل اصولي اختلاف مونږ ته را مخې ته کړی دی اوس فیصله په تاسو باندې ده چې غنی خان وړ دی او که نه ملا صاحب صوفی صاحب او زاهد غنی خان په دې نظم کې وایي د ملا عبادت کسب پاسېدل او کېناستل د حلوا په ارمانونو تل الله الله کول د ملا مینه عجیبه په پیتې مینېدل او د حرو لمغړو ته د خرچکو هڼېدل د صوفي عبادت ویر دی سوځېدل او جړېدل د رحمان رحیم د نوم نه رپېدل او یریدل د صوفي مینه عجیبه د زړه ګل مړاوې کول بې کنار دریاب د حسن په کوزه کې بندول د زاهد عبادت چړ دی سوال مینت جړه کول په جنت او دې دنیا کې د فائدې سودا کول د زاهد مینه عجیبه په خپل ځان مینېدل د ریاض پی جوټه کړې دل ربا لور کول د غنی عبادت مینه ځان جانان کې ورکول د مینو سترګو شرنګ ته ګډېدل او خندېدل د غنی مینه عجیبه ټول بیلات هیڅ نه ګټل دا خپل ځان او جهان واړه یو خمار کې ډوبول په دې نظم کې غنی خان مونږ ته ښکاره شي چې دا غنی خان څوک دی ځکه چې د غنی خان په هکله باندې زمونږ د پښتنو په پوهانو او په عالمانانو کې یو جنگ چالو دی او څوک وایي چې غنی خان لیونی فلسفي دی څوک وایي صوفي دی یعنی صوفي شاعر دی څوک وایي زاهد دی څوک سوی سوک سوی نو غنی خان تاسو ته اوس زه ښیم چې غنی خان څوک دی په اصل کې د ده حقیقت څه دی دی ملا دی صوفي دی او که زاهد دی نو غنی خان وړمبې خبره کوي په دې نظم کې د ملا چې د ملا عبادت کسب پاسېدل او کېناستل د حلوا په ارمانونو تل الله الله کول مونږ الله تعالی پیدا کړي وو او زمونږ یو ډیوټي ده زمونږ څه نه ذمېواري به زمونږ وي او د هغې ذمېوارۍ پوره کول لپاره الله تعالی مونږ دې دنیا ته رالېږلي وو نو هغه ذمېواري پوره کول دا د انسان عبادت دی ډیوټي ده عبادت څه ته وایي ډیوټۍ ته وایي نو چې کله یو انسان خپله ډیوټي پوره کوي نو دی بیا د معاوضې هم طلبګار وي ځکه چې کله هم یو نوکر د مالک سره نوکری کوي نو د دواړو اګریمنټ وي چې یاره زه به تاله دومره کار کوم ته به د دې بدله کې ماله څومره معاوضه راکوې نو آیا الله چې مونږ دلته رالېږلي یو نو دا د مالک او د نوکر هغه معامله ده که نه دا څه بل څه چل دی اوس کچرې څه بل څه چل وي او د نوکر او د مالک معامله نه وي نو ملا صاحب صوفي صاحب او زاهد صاحب چې په کومو لارو باندې روان دي او د دې چې کومه معامله ده نو دې ته بیا مونږ درست نه وایو ځکه چې غنی خان د دې هغه معامله مونږ ته را وړاندې کړه چې د دې معامله څومره ورانه ده الله سره نو غنی خان څه وایي چې د ملا عبادت کسب پاسېدل او کېناستل د حلوا په ارمانونو تل الله الله کول ملا صاحب دلته راغلی دی دنیا ته او د دا خیال دی چې وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون لکه څنګه چې قرآن کې دا آیت دی وایي چې ما پریان او انسانان نه دي پیدا کړي مګر د خپل عبادت لپاره پیدا کړي دي او عبادت څه دی وروره دغه پنځه مونځونه او په کال کې تراوی او حجونه او عمره او داسې که نه نو دا زمونږ عبادت دی د دې لپاره پیدا کړي اوس چې دا عبادت څوک نه کوي نو سل به کوي دی به د الله د غضب کار کېږي ملا صاحب دا تصور دی ها چې څوک یې کوي نو هغه ته به سچل کېږي هغه له به الله جنتونه ورکوي او چې څه غواړي الله به ورته ورکوي لکه په فضایلو په دې احادیثو کې دي د دروغو د احادیث چې ودرولي دي که نه لیکلی دي چې یاره څوک پنځه وخته مونځ په اهتمام سره کوي نو الله تعالی به د رزق تنګي د دنه لرې کړي نور یې خو پرېږده که نه صرف د رزق تنګي نو په دنیا کې هم مزې دي او په آخرت کې هم مزې دي په کومو عبادت باندې دا مونږ چې کوو نو په دې خو زما خبرې شته چې یاره دا عبادت حقیقت هم هغه دی کوم چې الله سبحانه وتعالی زمونږ نه غواړي
کم چې الله ته مطلب دی نو دا عبادت دا مونږ چې کم کو د کمی د پاره چې زمونږ مرکز کعبه ده د عبادت او بیا جماعتونه دي خانقاګانې دي او قسمه قسم دغه دي نو ځایونه دي که نه دا ټول چې دي د دې کې چې څه هم رسومات ادا کېږي دا الله ته مطلوب نه دي ٹھیک شوله اوس ملا صاحب عبادت څنګه دی د ملا عبادت کا سب پاسېدل او کېناستل د ملا صاحب عبادت هغه د څه د پاره کوي د دې د پاره کوي چې دا د ده پیشه ده کسب یې دی پاسېدل او کېناستل لکه رکو کول دي او سجدې کول دي قیام کول دي تشهد چې ورته وایي قاعده هغه کول دي نو ملا صاحب خو په جومات کې کوئی امام دی او یا د ملا صاحب کو په معاشره کې یو ځان لا پیژنګلو ده خو په دغې خبرو ده او د ده څه نور څه کار نشته دی نو دی هم په دې رسوماتو ادا کولو باندې د خلقو نه څه غواړي معاوضه غواړي د خلقو نه په دنیا کې معاوضه غواړي دانې او تنخواګانې او په آخرت کې د الله نه جنتونه غواړي نو د حلوا په ارمانونو تل الله الله کول د ده څه چل دی چې صرف زما د خیټې انتظام وشي نو لکه څنګه چې انجینیر انجینیرینګ کوي ډاکټر ډاکټري کوي که نه یو پروفیسر چې دی هغه پروفیسري کوي دغه رنګ یو تاجر تجارت کوي د څه دپاره د خیټې د ساتلو دپاره نو ملا صاحب چې دی هغه عبادت کوي هم غرض هم دقه دی نو د حلوا په ارمانونو تل الله الله کول دی چې د الله الله کوي نو دا ته وله تنخواه ورمکه چې دی بیا الله الله وکړي دلته دې ملیشا کې دا علما راضي که نه هر ماښام او هر سار د دې هغه نصیحت یوازونه وي نو هغوی له کله سل رنګ یې ورکړي او څوک د سل د پاس اخلي څوک پکې ډېرې هم اخلي نو ما زما چې کوم ملګري ملایني هغې سره جومات کې کېنم را کېنم نو هغو نه مې تپوس وکړو چې را دی دا فیس په خپله غواړي کو تاسو ولا ورکوي وایي چې نه دی خو غواړي نه دی په اخلاص راځي مې څنګه وي دی غواړي نه مونږ ولا ورکوو خو مې دی پیسې نه غواړي او راځي هسې لکه په فری کې تاسو ته دا نصیحتونه کوي او که نه مزه تاسو ول درې ورځې ورمکوئ درې ورځې راشي تاسو ول دا پیسې ورمکوئ خو په څلورم ورځ دی تاسو ولیدو نو زه به سړی نه یم ټیک شوه دا نو دا هر څه چې دي دا د حلوا په ارمانونه دي یعنې د خیټې د ساتلو په غرض دي ملا هم زور لګوي تاجر هم زور لګوي په خپل تجارت کې ملا په خپل ملایت کې په عبادت کې زور لګوي او دغه رنګ یې لکه دا هر چا خپله خپله پیشه ده نو د ملا پیشه څه ده هغه عبادت دی نو دا عبادت چې شو دا عبادت بیا نه شو چې کله پیشه شوه نوکری ده که نه د ملا مینه عجیبه په پیتې مینېدل او د حورو لمغړو ته د خرچوکو هڼېدل اوس یوه مینه ده تعلق که الله تعالی عبادت خو کې اوس تعلق ورسره په څه باندې لري تا د تعلق بنیاد څه دی کومه خبره ده نو د ملا مینه عجیبه په پیتې مینېدل د الله نه به څه غواړې ته د الله سره ولې تعلق ساتې په الله ستا ولې ایمان دی نو ځکه چې د مرګ نه پس بیا جنت ته او دوزخ ته نو دوزخ ته خو غواړه نه شو کې خو دی نو جنت ښه دی که نه ځکه چې هلته به خوراک ساکي پوري او غلمان به نو بس د دغې وجې نه په الله باندې ایمان دی د ملا مینه عجیبه د ده د څه سره مینه ده په پیتې مینېدل د ده د خپلې خېټې سره مینه ده د خوراکونو سره مینه ده د خواهشاتو سرولو سره مینه ده او د حورو لمغړو ته د خرچوکو هڼېدل نو بس د جنت چې کومې عیاشۍ دي او عیش عشرت دی نو هغې ته لکه دې څنګ چې خرچوکې هڼېږي نو دلته دی ورته د خرچوکې په شان په دې دنیا کې هڼېږي چې کله به زما چې هلته به دا یو هلته به هغه دا خو نه وایي چې کله به زما خو مقصد دا دی چې مړ شم نو هلته به زما په څه باندې په دې مونځونو باندې دویم نمبر څوک دی چې غني خان سره اختلاف لري نو د صوفي عبادت ویر دی سوځېدل او جړېدل د رحمان رحیم د نوم نه رپېدل او یېرېدل اوس زمونږ د مذهب په میدان کې دویم ستنه چې ده نو هغه صوفي دی صوفي ما خبرې کړې دي په دې باندې نو د صوفي عبادت څه دی جړا ده دی جاړي یا الله زما ګناهونه معاف کا ما د دوزخ نه بچ کا ټیک شوه دی دوزخ نه ریږي نو جاړي چې یاره ګناهونه مې کړي الله چېرته ومې نه لېږي نو د صوفي عبادت ویر دی سوځېدل او جړېدل د ده دا عبادت څه شی دی بس جړا ده سوځېدل دي جړېدل دي
او د رحمان رحیم د نوم نه رپیدل او یریدل اوس د کمې هستې چې نوم رحمان او رحیم دی یعنی بے انتہا مینا ناک بے انتہا مینا ناک نو داغی مینا ناک نہ دے یریگی ہم اور اپیگو نو دے دا عبادت پسکے کئے پہیر رکے کئے دا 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 عبادت بنیاد سے شو یر شو آپ دا مولا دا عبادت بنیاد سے دے سبب سے شو خیٹ ساتل خیٹ سرول او دا صوفی دا عبادت بنیاد آغا یر دا چیر چرتا دوزخت میں انریگی نو اس بیسا دا اللہ تعالی میرا بانا او دے مینا ناک اللہ نے یری گی او رپی تی دا صوفی مینا عجیبا دا زڑا گل مراوے کول بے کنار دریاب دا حسن پا کزا کے بندول وس دا صوفی مینا صدا دا دا مینا عجیبا دا دا زڑا گل مراوے کول دا دا مینا دقا دا چیرا انسان سمر عجزی اختیار کی سمر وجاڑی سمر ودر دیگی سمر ووخ کی توی کی نو دقا دا دا مینا دا دے وی چی دا اللہ سرا با تعلق پا سباندی جوڑی گی نو اغا ام پا دا غیر او ترحا باندی نو دا صوفی مینا عجیبا دا دا مینا معجیبا دا دا زرگ گول ملاوی کول بی کنار در یاب دا حسن پا کزا کی بندول اللہ تعالی ذات چی دے او دا اغا صفات اغا دا سی دا خائص بے کنار بے لکا بے ساحل سمندر دے نو دا دمرا لوی بے ساحل سمندر اغا پا قوزا کی بن کے یعنی تا تی صرف یارا جوڑکڑا یارا دا غرا ندا پکار او تا وسر مینا پا دے وجہ کے چیرا دوزخت میں انہیں لیگی تو مینا یعنی دا صوفی مینا پا دے وجہ کئی پا دے بنیاد کئی چرتا دوزخت میں ہونے لگی وس ملا سے وہ سر مینا پا دے بنیاد کئی چرا حال تک بحوری او غلمان بئی او بس خوراکونا سخاکونا بئی شرابونا کبابونا بئی نا ہو سر دا کمینا کئی دا غمینا دا قدا نو دا مینا سشوی دا دا اللہ سر دا اخلاص پا بنیاد نشوی بیا دریم نمبر ستن چی دا دا مذہب پا میدان کی اون آغا زاہد دے زاہد ستا وی سوک چی دنیا پری دی نو دا زاہد عبادت چھڑ دے سوال مینت جڑا کول پا جنت او دے دنیا کی دا فائدے سودا کول زاہد عبادت چھ دے دا دا عبادت خو بس دعا گانی دی او سوال دے او مینت دے چاہتا اللہ تا پا جنت او دے دنیا کی دا فائدے سودا کول دا تا یو جنت کاری گی او بلا دنیا دا دا مخی تا دنیا پرتا دا او بل جنت دے دا جنت آغا مزی دے عائشون دی نو دے و سوئی چی را چی دنیا ورک ما نو اللہ با جنت را کی او کو دنیا میں پرین خودا نو جنت میں نشت دے نو دس چلو کو دے زاہدو دا دا جنت پلا لچ کے دنیا ورک را دنیا نا دا زان خلاص کو او دے تا رہبانیت پہ کنا دا رہبانیت پہ عیسائیانو کی دیر دے دنیا پر خودل دس پا غرص چی اللہ تعالی جنت را کی زکا چی دنیا پا دندو کی ترکے میں پورن قطع ما نو جنت بمی نصیب نش نو صرف او صرف دا جنت پلالچ کی دا پل دنیا قربان کرا غٹا خبر دا دا دیر لوی خبر دا خو بیا هم کامل خبر ندا نو دا زاہد عبادت چڑ دے سوال منت جڑا کول پا جنت او دی دنیا کی دا فائدے سودا کول دا فائدے سودا سنگ دا جنت ہمیشہ دا پار دے او ارض حس سماوات والارض او داغے اوسعت چی دے لکہ داغے پلنوالے دسمکی نوالے دسمانو نو پوری دے تمر لوئی دے کنا بیا جن ہمیشہ ہمیشہ دا پارا چرتا بسڑے بڑا نشی چرتا با بیمار نشی چرتا با انسان مر نشی مرگ بنا رازی مرگ لبا مرگ راشی مرگ مرازی او ہمیشہ دا پارا مزو جن دے نو دا سچا لوکو دنیا ہو عرضی دا دا لگ وقتا دیر لگ گئی او دیر محدود ای او دا دیر غمون سر ای نو دا لگ سیزی دا لگ مزی دا پری خو دی دا پارا دی چی ہمیشہ ہمیشہ دا پارا مزی بھی نصیب شی نو دیر دا فائدے سودا ہوئی فائدے سودا دا لیکن مثال پتر او سیس سید روپے ور کی او زر روپے ہوتا میلاو شی دا فائدے سودا دا کنا اس کو او سڑے زر ورکه او سل میلاو هین دغه د نقصان بیا د زاهد مینا عجیبه
خپل ځان مې نه دل د ریاس پی جوټه کړې دل روباله ورکول بس دا زاهد خو چې دې عبادتوم کوي د عبادت بنیاد یې شو جنت جنت لالچ اوس دې تعلق د الله سره پس ساتي دې په الله ولی مین دې ولی ځان د الله سره رابطه کې ساتي نو ځکه چې د مینه عجیبه ده د پخپل ځان مینه ده پخپل ځان مینه دل زاهد صرف په ځان مینه ده په بل چا نه مینه چې بس ما ته جنت میلاوي شي او د ریاس پی جوټه کړې دل روباله ورکول دا دنیا سزا دا د ریاس پی جوټه کړې ده که اوس پیچ جوټه کې خوراک سوک نه کوي بیا چې ریاکار سپی نو دا دنیا مثال د لوخي ده کنه او ریاست وای ریا یو شرک ده چې یو انسان د الله په ځای د بل چا لپاره سي عبادت وکړي چې هر ځ پلانې ته خشم پلانې ته خشم نو دا ریا ده اوس دا دنیا چې دا مثال ده یو د یو لوخي ده چې خوراک پکې پروت ته خوراک چا جوټه کړې ده سپی جوټه کړې ده سپی جوټه کو او زاهد په کار دا ده چې دی غورځولی وي پخپل هم نه خوړلی او بل هم نه ورکولی نو زاهد څه چل کړی په دې نقطه ځان پوه کوي زما عزتمندو د زاهد مینه عجیبه ده د مینه ډېره عجیبه ده د عجیبه مینه کوي د الله سره عجیبه معامله ده الله سره شړي څنګه پخپل ځان مینې دل دی په ځان مین دی د ریا سپی جوټه کړې دل روباله ورکول کم خوراک چې سپی جوټه کو او یو لیوانی سپی جوټه کو په خپل خوینه خوري د کجې دولې د جدا سپی جوټه کړې ده چاله ورکه یار له ورکه دا ظلم کوي کنه کوي دا ډېر د ظلم خبره ده دا ډېر د خود غرضه خبره ده چې په خپل نه خوري نو کم شی چې په خپل نه خوري بل له ولې ورکه تا چې په خپل دنیا پر خدا د دیو جنا چې د دنیا د کار سیز نه ده نو الله لای په جنت کې ولې ورکه بغیر د جنت لالچ نه پرې ده دقه د اصل خبر ده لکه څرنګه چې صوفي چې ده داغه مینه عجیبه ده او هغه د زړه ګل مړاوې کړی ده او د الله تعالی دا دومره خایس چې حد نشته ده هغه په کوزه کې بند کړی یاره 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 نو دغه رنګه د د مینې هم څه چل کړی ده دریا سپی چې کوم خوراک جوټه کو یعنی دنیا دا دریا سپی جوټه کړې ده دا دنیا او دې الله له ورکه او الله ته سوی مالک په جنت راکا دا سودا دا د نقصان سودا ده دا د خود غرضې سودا ده وسلورم پکې سوخته مذهب کې لکه اخو د مذهب نه بار خبرې وته چې ټیک شو درې د مذهب تني دي وسلورم استن صدا نو هغه غني دي سوې د غني عبادت مینا ځان جانان کې ورکول د مهین استر ګشرنګ ته غډېدل او خندېدل د مولا عبادت خو کسب شو د صوفي عبادت چې د هغه ویر دې جړا ده او د زاهد عبادت سره هغه سوال مینت جړا کول دي د زاهد عبادت سره چړ دې نو اوس غنی خان چې ته سره اختلاف لرې نو ته عبادت د څه دپاره کې او ستا دا عبادت څه دی ته کوم عبادت کې او د څه دپاره کې نو غنی خان بیا د مین غنی خان په الله مین دی که نه نو دی خپل عبادت یعنی د مینانو عبادت خای او هغه عبادت دا مونځونه دا ظاهري لوازمات نه دي دا ظاهري اشارې او دا ظاهري رسومات نه دي هغه څه دي د غنی عبادت مینا د غنی عبادت سره د الله سره مینا د الله سره مینا د عبادت ته خا مونږ او داس پکې نه کوي دا مونږ او داس خو چې څوک کوي خو په غرض یې کوي کنه نو غنی خان خو څه غرض نشته الله سره نو الله تعالی سره غنی خان مینا به غرض کوي څه غرض نشته ٹھیک شولا نو د دم عبادت دغه سيزونه نو شو کوم چې د مولا د صوفي او د زاهد دی د عبادت د ټولو نه مختلف شو ولی ځکه چې دا عبادت اډو سوکای نه دا صرف غنی یعنی غنی خانه کوي د الله مینا نه کوي بل سوکې نه کوي نو د غنی عبادت مینا ځان جانان کې ورکول ځان خپل ځان چې دی دا خپل جانان کې ورکول
یعنی انسان دی کنه زه انسان یم زما سه خواهشات دی زما سه ارمانونه دی او زما هم سه غواړم زه کنه زما هم سه مطالبې کنه زه هم وایم چې څه مې وکړلې ما ته هم څه میلاو شوې نو دا زما هم څه مرضي ده څه رضا ده څه مرضي به مې نو دا تمام څیزونه ټول خپل انا دا الله ته سپارل خپل ځان او د خپل ځان اختیار الله ته سپارل. غنی خان عبادت څه شو؟ اصل کې عبادت څه شو؟ دا د غنی خان عبادت نه دی، اصلي عبادت دا دی چې د غنی عبادت مینه ځان جانان کې ورکول، خپل هیڅ خواهش نه لرل، هیڅ ارمان هم نه لرل. ټیک ته ارمان نه راځي د پوره کېدو دپاره څه طلب نه، ځان جانان کې ورکول، خپل مرضی الله ته په حواله کول چې یا الله دا واخله، دا دې ګاډی دی او دای چابیا نه دی چې کوم طرف ته بیایې بیایې، دې ته وایي عبادت. او دا عبادت څوک کوي؟ دا نه ملا کوي، نه پیر کوي، نه صوفي کوي، او نه زاهد کوي، نه مجاهد کوي، نه تبلیغی کوي، نه عالم کوي، نه مفتی کوي، نه حافظ کوي، نه پندیت کوي، او نه ربیع کوي یهودیانو مولا، او نه سامی کوي، نه هغه راهب چې ورته وایي کنه، نه هغه کوي. دا څوک کوي؟ دا عبادت صرف او صرف غنی خان کوي. ٹھیک ده ساده؟ د غنی بابا عبادت یعنی د مین عبادت څه دی؟ خپله مرضی پرېښودل او د الله خوښي پوره کول، د الله منشا پوره کول. د مینو سترګو شرنګ ته ګډېدل او خندېدل دا اصل کې مینې دي که نه؟ مینې څه وایي؟ ښایسته. او ښایسته سترګې د چا دي؟ نو د الله د مینې سترګې چې دي هغه ښایسته دي، د دې نه علاوه بل چا سترګې ښایسته نشته. نو په کومه هستۍ چې غنی بابا مین دی، نو د هغه سترګو ته یعنی د هغه اشارو ته چې هغه سم اشاره کوي، نو غنی خان ګډیږي او خان دی ورته. یعنی د الله تعالی هر منشا د الله مینان په خندا او په ګډېدو باندې پوره کوي. په ده باندې کو هر حال راشي دی ګیلې نه کوي، ده باندې کو هر حال راشي دی فریاد نه کوي، دی خوشحالیږي. ټیک ته انسان طبعی طور داسې دی چې کله کله انسان باندې لکه هغه کیفیت نه راځي د غم په حال کې څنګه چې په خوشحالۍ کې، خو بیا هم د ده زړه لوی او دی په ای حالاتو باندې د الله نه ګیلې نه کوي. لکه د غنی بابا زوی چې دی هغه یو زوی و فریدون خان، او هغه ولا د خپل نوکر زوی په بیلچه باندې ولا سر و او د مرګ خولې لی ورسو، غنی بابا هیڅ فریاد ونه کړ، د الله نه هیڅ ګیله ونه کړه، بې ګیلو. نو دې ته څه وایي؟ دې ته عبادت وایي. د مینو سترګو شرنګ ته ګډېدل او خندېدل. د مین نه علاوه چې څوک هم دي، نو هغه مثال په طور باران ډېر شیخ بیا وایي خدایه وایي دروي چې بارانونه نه کېږي، باران وکړي بس. خو چې څه د ده خوښه الله ته وایي ته هغه کوه. اوس دا پته ورته نشته چې یاره زه به د الله خوښه کوم، د الله خوښه به زه کوم که نه، الله به زما خوښه کوي. دلته مونږ الله را لېږلي وو د دې دپاره چې زمونږ مطالبې الله ومني که نه، د الله سره مطالبه ده هغه به مونږ پوره کوو. نو د غنی عبادت مینه ځان جانان کې ورکول، د مینو سترګو شرنګ ته ګډېدل او خندېدل، دا د غنی بابا عبادت شو. او د صوفي مینه څه ده؟ د زاهد مینه څه ده؟ د مولا مینه څه ده؟ تاسو ته ما ووي. اوس غنی بابا مینه هم کوي، عبادت خو شو، د الله سره مینه شوه. اوس د غنی بابا مینه یعنی د الله سره تعلق، د الله سره معامله چې ده هغه په څه ده؟ په کوم بنیاد ده؟ نو غنی خان وایي د غنی مینه عجیبه، ټول بیلات هیڅ نه ګټل، او دا خپل ځان او جهان واړه یو خمار کې ډوبول. اوس د غنی بابا معامله هم د الله سره ساجبه ده، هیڅ تم نه غواړي، ټول بیلات هیڅ نه ګټل، هر څه بیلل او ګټلو غرض نشته. یعنی غنی بابا اله یعنی الله مین لا، کو الله مال ورکړی، کو جان ورکړی، کو علم ورکړی دی، کو
هر څه استعداد او صلاحيت چې الله ورکړې ده نو دې چې دغه صرف کوي د الله نه په معاوضه کې هیڅ تم نه کوي ټول بیلات هیڅ نه ګټل دا نه چې الله دلته کې ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفی الاخره حسنه وقنا عذاب النار دا څه معامله نه چې الله په دنیا کې مخ ژوند په آخرت کې مخ ژوند او د دوزخ ته اورم بچ کې مونږ دا دعا د عوامو لپاره د خواصو لپاره نه ده کنه او غنی بابا دا نظم چې دا خواصو لپاره نظم دی د عوامو لپاره نه دی ٹھیک شو نو کو څوک په اعتراض کوي نو ما تاسو وی چې دا د خواص په پویږي عوام په نه پویږي د غنی مینا عجیبه ټول بیلات هیڅ نه ګټلو او دا خپل ځان او جهان واړه یو خمار کې ډوبول اوس د غنی بابا د الله سره مینه ده او د الله دا مینه یو خمار لري یو نشه لري نو د الله د مین حرس دای چې دا ټوله دنیا د الله سره مینه شروع کی خپل ځان هم چیر زما دیم د الله سره تعلق او مینه دا دی جاری وی او زما سره سره چې څومره انسانان دی په دنیا کې دا ټول دی په الله مین شي او ټول الله لاړ شي دغه د مین لکه مینان څوک دی مینان پیغمبران دی مینان پیغمبران وی دا غوی دقه جذبه وی هم د دغه جذبه په خاطر باندې هغه خپلې وینې توی چې خپل سرونه ورچي ورونه ته ودانګي دغه د صحابه جذبې دی او دغه د ولیانو جذبې دی غنی بابا دا الله ولی دی غوث دی چې څه ورته تاسو وایي هغه دی خدای نه دی پیغمبر نه دی که نه نور چې څه ورته مونږ ویلی شو بس الله سبحانه وتعالی ولی یو غټ مقام ورکړی دی نو دا د غنی بابا هغه مینه شوه چې د غنی مینه عجیبه ټول بیلات هیڅ نه ګټل د خپل ځان او جهان واړه یو خمار کې ډوبول نو دغه یو خمار دی چې صرف او صرف د الله سره مینه وشي نو دا د مین یو جذبه وي دا د هغه ارمان وي نور څه ارمان نشته د الله نه څه غواړي نه د ده د الله سره تعلق پسه دی چې د نورو تعلق د الله سره جوړ کړي کم خلق چې د الله نه بې خبره دی هغې خبر کړي کم خلق چې د الله نه لرې دی هغه الله ته نږدې کړي دغه یو خمار او دغه ډوبول ټول انسانان په دغه کې ډوبول دي نو دا د غنی بابا د ملا صاحب سره په اختلاف باندې نقم نظم وو چې په دې کې غنی خان مونږ ته ځان وښودو چې غنی خان څه دی نو غنی خان په اصل کې نه ملا دی نه صوفي دی نه زاهد دی نه فلسفي دی غنی خان څه شو د الله مین دی او د الله د مین د ده نه څه سلسلې سره تعلق وي او نه د مذهب سره تعلق وي غنی خان تاسو ته اوس معلوم شو چې څوک دی غنی خان صرف او صرف د الله مین دی او غنی خان صرف او صرف په الله مین دی نور چې څومره نسبتونه دي دا ټول د نورو خلکو سره لګېدلي او د الله د مین سره صرف دقه نسبت وي او هغه په الله مین وي د دې نه علاوه یو نسبت نه وي په کار د دې ټولو نسبتونو نه بره تلی د ده پرواز بره تلی دا ټول نور نسبتونه چې دا ښکته پاتې شوي د مقام د پرواز بره ٹھیک شو جی دادا غنی بابا نظم کی دستر فخصیوں نور پر رسول